ده موت شكرا ده كل شيء مخرون جزادة البشرية لك وطن يجو وطن ده سو مخرون ده شكرا كم يونا ده طوشين وكين سسائي سبا خبرة جاتا لكي ده ده مستو سيورونا دي ده ده مستار خرون دي وزرياي چپو وزيرستان نا چه کلا ده جهاد خبره کش وان ورنه با وزیرستان نا ده قربانه خلق و جهاد کنشتا کشتا علمون هم شرونه چه سوم رکان رو وزیرستان خلق دای برو کوم کنشتا کشتا نشتا ده طالب ده مجاهد چه سوم رکان رو وزیرستان و با اتمنزای که دای دم را پلو کوم کنشتا لکه ده خلق سره چه قادر دای زه دغه خلقه نه یو ډیمانډ کوم زه تو زیار ورور نه یم بیا چې زه تو زیار ورور یم زه د زیار ورور ګڼم یا تو په سار ته مومې لړانګې دي یا تو په سار ته په سار باندې مو خل جلي نه کتلې دي مسین پرسن مطلوب کسور پیږه ستا مطلوب کسور دا ورور ګڼانه او دا دغه خلقه په سار بیا چې زه تو په سار مومې لړانګې دي زه قربانی ته تیار چې نه مراتو پر سره نه غشي ته نه غشي ته نه بدماش یې ته نه مجاهد یې اوس دا منا دا ته د همو په لاکا کې دا همو په وطن کې دا منو له خرابوي دا مو تر سره چا د مساو وته دا مو تاسې عزت پر کبل تر سره چې له کوټه چانه ولدلې وا کوټه اپا کې بلا کړو پنده تلی وی سپا کن پینه که پندیش دی بیتا دمو زیان رو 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 بچه سپا تو لانکا موتو سرا قربانه کن کسام پا هلائی چه دا تا چا دی خیل نوستی و کومه و خلقه او رو چه تو را قربانه و تو مرا قربانی مویتا که خلقه سرا کلی دو چه چانو دو کلی دو پا مالی هاو پا جانی هاو دست ما باشی بسرا خوشی دو بنده مشاهدی نن بیاد آئی خواه ارمان خبر استی بس کو یمو خطر بیا نشته ور سره یمو د پکړې خیال نشته ور سره ته خدای په خطر یو بیا شو وکړه هر مې شو نه د خوره ته کړای دا پکړې ور ته شو دا تو سر چې ته د موسی ورولې د مو په تر سره د مو په عزت خپاشا چې په نه خپاکېږې دا په نه پای نه خپاکېږې نه خپاکېږې تر په خپاشا عزتمنه دا خبره تاسو ته کوم نور زمي د سمې پر څه خبره ور خبره کوي تاسو په خپل خپل مسالې کې ستای دا یار مستو سمې شي کچېره به تاسو ول دا مستو ساجو سن نه مالي او دا خلته خو وې دا نه تاسو ته تاسو ګان چې دا خلته مو وې چا وان دا مرچ کړای مو ته دا شای نه کړو دا مرجو دا زلا به خیو دا سلام نمو آقا کبلی رواج آراسم رواج آدم و ایزاد آدم و جرگا آدم و نشار آدم و کبلی آراسم رواج آمو تا کبیل دای والت تا کبیل دای تو کنون مو تا کبیل دای تو تا کبیل دای مو تا خود دای کبیل دا کزنه ایزت منه قربانی اوکی تایور شه و به دادر تاویایا چرا بیامو تا دور خرکی هایش تو لکچه بیا حتی دست توری کجا دی تا تا دور خانوست زیبینو مار پخپل آورز دای بیا در تا بیایو چو که بیتی زیای مرور بی یو مامولی یو مامولی امان تزون که تزاکی هر صوت نرشا زیای وانا زوانا نجوان یو امان تزون که تزاکی مسلمونی چو بیتی سوک تو سر غلطا کن سوکت تو بیزتی کو سوکت تو مال جان تا نکسی لگا ڈاکٹر صاحب چا ہوئے یہ تو سوکی ذات تا نکسی دیکھتا ہوا سلام ہوا سلام پہ یہ گئے نہ پہ یہ گئے یہ تو بیوہ چا ہوا سلام نہ میں زیادہ یعنی میں ارور یعنی میں تربیل یعنی میں عزیزی تو چا مو بیزتا کرو تو دولا شوئی ہے وزا دولا شوئی ہے دانے سیخ خبر آتا رکھی مدر تا ہوئے کچی رو پت پت شب شب کے چانے داروز رہے لیکھتا زاغ لکھے لیکھتا خوالا و ریتا وے
за Берлино. Тоя черка ке палоте сега дах на урке. Чече на да нарили, не куни да се сяне урке. Да се певерци. Оле хабаро я фенде ки сапа хабара ки. Каамен оле сапа хабара ки. Каамен оле распя хабара ки. Каамен оле бе печал ухна тарави че тами. Бе ризот мали. Тама бе риз мали. Бе печал оле бе те шуруха. Че му то низ мали. Бе му изат посута. Бе ра мара мари. Качера мара вас хабара шуи.